نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا بني إسرائيل متعلق میں خبر شروع کرے وا شیغی پا دنیا کے کمے خباستون اخکار کری دی او دا پیغمبران و سر کم ظلمون کری دی اور رب العالمین دا آغی سزا والا دنیا کی ورکڑی دا آغی میں او سو جمعی در تا بیان کردی و ننم در تا یو سو خبری دا بی متعلق کو قرآن شریف کی رب العالمین فرمائی وی مم دا بنی اسرائیل پا حق کی دا فیصلہ کردی دا او دا فیصلہ متورولی دا پدیم دوی پوی کردی دی دا خپل کتاب پا ذریعہ لتفسدن في الارض مرتين تاسو بغت غت رواني چه کوي پزمکه کې نو اب تاسو دو دل کوي واړو واړو رواني خو بکوي واړو واړو نقصانات او بغاوتونه او فسادونه خو بمډيري حکم چه غت غت اغه فسادونه دي چې پاغي الله تاسو له مضبوط او سنگينه سزا بدر کوي اب دوی لتفسدن في الارض مرتين ولتعلن علوا كبيرا دو فساد بكوي او لتعلن علوا كبيرا تاسو بسركشي وبغاوت كوي او خطرناك بغاوت او سركشي بكوي دا الله او دا رسول بحق زمارونو دا دوی سركشي دا هر پیغمبر سرتيري شي یوائی زمونگ دا نبی علیہ السلام سرنا بنی اسرائیل دا اس چی یہود وطا ہوئی ہر پیغمبر سرسر کشے تیر جمعہ دا موسیٰ علیہ السلام متعلق میں درتا ویلو چی پاغی سمر خطرناک الزامون لگولو دا موسیٰ علیہ السلام دا ترزوی دے قارون نم دے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی تفسیر قرطبی لکلی دی چی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی چی دے دا موسیٰ علیہ السلام سکا دا ترس بیو دا قارب یوا دویم دے دا تورات حافظم تورات ورطا یادو او دریم دا تورات علیمم علم دا توراتم و سرو دے قارون سرو او کما او یا کسان چی حضرت موسیٰ علیہ السلام دا اللہ دا ملاقات تا پارا غور کردیو چی کوہ طور تا دو چستاسو اللہ سر ملاقاتو شی اغی او یو کے دیم شاملو اغی او یو کسانو سر اللہ خبر مکلے اللہ خبر مراغلی دی حافظ دا توران اغی او یو کسو کے منتخب دا حضرت موسیٰ علیہ السلام سکا دا ترزوے او اغی کوہی تور کی دا اللہ خبر موسیٰ شوی دی او منافقو مالی ڈیر زیادو
دمر مالیو چه تفسیر روح المانی کے یو لویس عالم دی عطا ابن ابی رباح اغوی وی دا یوسف علیہ السلام یو خزانه و چه اغا پزمکا که خخا کڑی و اغا دل پلاس را گلی دیر زیاد مال داری قرآن حکیم کے اللہ تعالیٰ فرمائی دمر مالیو مون دمر مال ور کڑیو چه دا اغا مال چابیانی کی دی ما ان مفاتحه لتنوء بالعصبه اولي القوه چې یو لوی ډله چې هغه به د مضبوط طاقت خاوندانو چابیانې به هغوی ګرځولي. نو تاسو اندازه ولګوئ چې چابیانې دومره دي چې یو کس یې نشي ګرځولی، دوی نشي ګرځولی، درې نشي ګرځولی، یو لویه ډله هغه چابیانې ګرځوي. او چې کومه ډله هغه چابیانې ګرځوي نو هغه هم د ښه مضبوط طاقت خاوندان دي، نو چې جرندې به څونه وي او جرندی بیا چی سمر ببینو اندازو لگوی چی یو یو جرنده با یو یو کوٹی تا و یو یو محل تا والی که دلا چی اگه محلون و کوٹی با سمر بیو پا غی که بمال و دولت سمر بیو دیر مال دارو پلار چی بروانو اعلا قیمتی جامع بی چولی بی قیمتی او اعلا قسم لباس باو در خمو پا عجیبه انداز بروانو نو قران بطی مخ که رستو نو خلق بوتا پس خیدل یا لیتنا اوتی مثل ما اوتی قارون. افسوس چه داس مال زمونگا ملک در قارون چپ دی نیکانو خلق ووی ما پس خیگه وانتا ما پس خیگه دا دا دنیا مال او دولت تی قارون پا غرور که چولے دی مال او دولت دی مال او دولت دا قارون تا گوری پام کوی چون پس خیگه. حضرت موسیٰ علیہ السلام و تنسیت شروع کر بے گورا دا مال اللہ در کرے رے یا وقت بیدن اللہ والی او پتش کفن کی پس پینا جامع کی بگورے اللہ لزے دا چی سمر دولت در سرد دا دا نٹھول پا دنیا کے پاتے دے پدی دولت نشا مکو پدی غرون مکو یا اس پین کفن کی برا دنیا نزے او صرف دو سادر بزان سروڑے بلشے اڑے نشے دا مال اللہ در کرے دے دا دا موسیٰ علیہ السلام مخ کی خوبی غگ نکاو خو خلق و تبہ سوے اے اللہ را کرے دے دا ما پا دے مٹو گٹلے دے قرآن شریف کے اللہ فرمائے ما گٹلے دے اس ہم بازی خلق چی وطا اللہ رسول ور مخ کی کہ نشہ پہ دونہ غاوی رئی او دونہ غالب چی غوی دا مڑا دا ما گٹلے دے دا ما محنت کرے دے اے دا محنت بچیا دا لاس چادر کرے دے دا عقل او دماغ چادر کړی دی دا روغ وجود او دا خپل سترګې چادر کړی دی او دا خشته وجود او دا بچی چادر کړی دا خدای نو یاره کی راونی وی قسم دې کړي ټوپک خلاص کی راونی وی قسم دې کړي بچی خلاص کی راونی وی قسم دې کړي خاندان دې خلاص کی نو دا خلق بوته لګي او نصیحت بکو دا به دا ما په خپل مټو ګټلې دی دا ما ګټلې دی او کبر بے کو غرور بے کو زان پسی بے خپے راخ کلے زان پسی بے سپلے راخ کلے او مسلمانی دا نظر نسن رات وی را شعر دا سکوما دا موسیٰ علیہ السلام خو لگیا دی ما تنسیت کی او ما بدنامی پا خلو کچی دی صدقہ و خیرات نکی او دلے گا چی دی یو کٹے لگون دی رچکا نیو خزیر پیسے ورکن او اگر دیتا جو لکلا چی موسیٰ علیہ السلام کلا تقریر کئی او تقریر لپاسی نو تب پی الزامو لگے نو چی پا پیغمبر الزامو لگے تو برباد شو چی کم سڑی نیکی خلقو لدعوت ورکی او پا غدی دا بدو الزامو لگو خوال تباکا دا اگر خبر خو بیا سوک نمانی بیا خلقوی خاکیسا ویسا چی کم سڑی بل لدعوت ورکی دا عیدے اب اخبر جامع پاکا سادی جامع که چه لگ خیرن والیم ده نو خلق بی اعتماد نکلی خلق بی مرد ویسا تاو کیس دا تیسوی دا طول گف شپ که دروغ وی نو موسیٰ علیہ السلام را چکاو نو دی خد یو لم سولو پیسے والا ورق لی نو موسیٰ علیہ السلام یو ذل بن اسرائیلو کی والار دیو تقریر کئی دا خد پاسی دا بیا کے ناستا بیا پاسی دا بیا کے ناستا بیا پاسی دا بیا کے ناستا بس حضرت موسیٰ علیہ السلام پیشو چاپکی آوازم ورک شیطانانو سلپاسی وائکن سوے
چې دا خبر او کې الله اوس هغه خوله بندوله او د موسی علیه السلام روپ پرې راته. بس چې خبره د خولې نه شروع کړه موسی علیه السلام ته یې ښه چپ صبر وکړه، لاړ او دوه رکعته نفل وکړه حضرت موسی علیه السلام، الله ته توجه وکړه. او چې دوه رکعته نفل وکړه بیا راغی دې مجلس ته او د الله نه سوال وکړه، وایي پروردګار که زه په حق یم او زما مدد وکړي. چې ودرېد هغه ښځې ته وایي اے ښځې پاس ودرېږه، ودرېده وایي ستا دې په هغه ذات قسمی چې دا اسمانونه پیدا کړي دي او دا ځمکې پیدا کړي دي او موت یې پیدا کړی و، وایه رښتیا خبره کوه. بس ښځه پره پیدو شوه چې د الله نوم یې واورېد او بیا د الله د اسمانونو ځمکو پره پیدو شوه. وایي صاحب رښتیا ووایه، وایي او وایي قارون پیسې راکړي دي چې په د الزام په موسی علیه السلام ولګوه، دی به بدنام شي، بې عزته به شي او بدنام به شي، الزام پرې ولګوه، هغه راله پیسې راکړي دي. بس حضرت موسی علیه السلام الله ته سوال وکړه، الله ډېر ته تنګ یم، ډېر کبرجن دی او ډېر زیات ظالم دی او زما دا نیکان مسلمانان ټول رټي او ما پسې دا استاد الله ولیدل، خدای راوی نیسي. نو الله داسې رونی و چې سره د کور او سره د خاندان او سره د هغه خپلو ملګرو یې ځمکه وشتولو پکې وردن نه کړ، چغې جوړې کړې، ما بچ کا ما بچ کا، اے موسی ما معاف کا. الله موسی علیه السلام مکې ته ویرای کاږه نور یېم راخ کړ، بیا چغې وی ویرای کاږه نور یېم خاخ کړ، بیا چغې وی ویرای کاږه نورم. نو په دا ځمکه کې ورغیب شو. نو نبی علیہ السلام مبارک په یو حدیث کې راځي، هغه خو نوم نه دی اغشته او غالبا هم دې ته مراد دی چې دقسې یو کبرجن سړی ځمکې راخ کړی دی او په دې پونده تاویږي او ورو ورو لاندې ځي، دا د ده لپاره سزا شو. یو روایت کې مې لیدلی و یو خبر کې چې رب العالمین حضرت موسی علیہ السلام ته وفرمایل چې ډېرې چغې درته ووالې، نو تاړو رحم پرې ونه کړ. وی الله په ما الزام لګولې، که دا تا زما مدد نه وې کړې خو زما جامه خو پلیته شوې وه، بیا به مې څه کول. وی څونه فریادونه یې درته وکړل، وی بس فریادونه یې وکړل خو زه یې ډېر خپه کړم او ډېر یې غوسه کړم. وی قارون ډېر سپیرو چې تا ته چغې والې، که ما ته دغه وخت کې یو چغه هم والې وه نو ممکن ده چې ما پرې خپل رحم کړی. دا دې ظالم او نور منافقان ورسره ملګري و، خاندان ورسره ملګري و، دا د بني اسرائیلو بل دولت. ځمکې راخ که څه شو، دولت یې څه شو، قوم یې څه شو. قرآن شریف کې الله فرمایي نه قوم بچ که، نه دولت بچ که، نه مال بچ که، مال او دولت او قوم هر څه سر وخوړه ولاړل، برباد شو. دا یو سرکشي. بیا سرکشی شو په پیغمبرانو، به نخرې کول په پیغمبرانو، به الزامونه لګول. دو وخت الله وال بیت المقدس هو اصل کې ابراهیم علیه السلام جوړ کړو، بیت اللهم جوړ کړو، بیت المقدس بیت الله چې جوړو نو حضرت اسماعیل علیه السلام وسره، او بیت المقدس چې جوړو نو حضرت اسحاق علیہ السلام وسلم. خود ابراہیم علیہ السلام نو پس بیا چی بیت المقدس پا کم ناشنا انداز جوڑ کو نو حضرت سلیمان علیہ السلام جوڑ کو، دمر بہترین انداز کے جوڑ کو چی پا پیریانو دیوانو لگیا دے خدمت کے، او دزمک نورلا ہیری و جواہرات و ملغلر رو باسی، دا دریابونو نورلا رو باسی، او د سرو زرو نقش و نگار پکې او د سرو زرو د سپینو زرو او قیمتي قیمتي اغا ملغلره او هيري پکې ځای په ځای لګول او خشته خشته ټیلونه بهترین. اوس هم بیت المقدس جمعات په شپې ته جره بکې دا جمعات شپې ته جره بکې، او اوس علي چې کم جوړ دی اوس خیر يهوديانو په قبضه کې اغشته، اوس هم داغي په قبضه کې نیمه غوي قبضه کړې، ځان له پکې خپل عبادت خانه جوړه کړې ده،
او نیمی مسلمانان تا پریخی دی مسلمانان پا که عبادت کئی او چه اکم نیمی مسلمانان تا پریخی دی نم چه سو کوخی عبادت تی پریده او چه سو کوخی نی نی پریده او داغی ظالمانو پا قبضه کده او سی ویداز تیلون پا که لگولی دی پا بیت المقدس پا جماعت که داس قائل لگی دلی دی دی لگیا دی کوشش که که روانی که خلافی الحالی پی وسطن برابر شوی چه پا آغا تیلونو که دی سلطان صلاح الدین ایوبی اکس کاری وی چه مخامخ و تود رگی نتا تا بس نخ کاری وی چه خی طرف تشن دا آغا اکس برا تخ کاری او چه گست طرف تشن بیا با دا آغا اکس تخ کاری او چه کمی محراب دی محراب وی دا لرگی نا جوڑ دی محرابی او دا یو لرگی نا جوڑ دی پک ٹانکا نشتا او نا پک پیوان نشتا دا سی محراب دی دا بیت المقدس دا جمعہ او دیر روی یو وقت که دا من قبله بوانو نبی علیہ السلام مبارک سر پاس شپار اسمیاش تی بیت المقدس طرف تا منس کرده دی بیا دا قبله منسوخ شوا او بیت اللہ طرف تا حکم راغی فولی وجه کا شطر المسجد الحرام چی بس فولی وجوهکم شطر نبی علیہ السلام تا صحابو تا حکم مشو چی تاسو بیت اللہ تا مخراو او دا منزیم دیر روی فضیلت تی دیر روی برکت تی پکی بہر کیف سلیمان علیہ السلام جوڑ کو یو ناشنا جماعتی جوڑ کو بنی اسرائیل دا یہودیان پہ پکی اخ پل منز عبادت پہ پکی کو نافرمانی جوڑا یو نافرمانی نا دیر زیاد دی تا حضرت داود علیہ السلام پہ زمانہ کی دیبان داود علیہ السلام چی پیغمبر و سلیمان علیہ السلام نا پس دا داود علیہ السلام چی دا داود علیہ السلام پہ زمانہ کی دا سلیمان علیہ السلام نمخ کے نو اغی کم دینا فرمانے کرے پیغمبر موجود دے یو کلیو ایلو تاو دا بحر قلزم پا غال دا کلی بادو پا غوا دا ایلو او دا مدین او دا کوہی تور پا میانس کے دا کلی دا بحر قلزم پا غال نو اللہ تعالیٰ خو ازمائشو لے امتحانات را ولی نو داود علیہ السلام پا جب پدوی دا پابندیو لگولا چی تاسو بدا خالی پر اخکار نکوی دا دریاب پغار و سیدن نو دی بدا کبان خوڑا اخکار با نکوی نو با دیوی دیر اخر نو اللہ پی امتحان را وز دا خالی پر اخ بیا کبان زیادی پا نو روزو با کمو او دا خالی پر اخ با دول کبانو چی پی دریاب پر او بودا پاس بدا سی چپی اوالی و مندی بی اوالی قرآن شریف کی اللہ فرمائی واسألهم عن القرية التي اکان سنگری استعتیهم حیطانهم شر یوم سبتهم شرعا دا کبان با دا خالی پرز بانیو چت پا دی و بودا پاسا با دا سخکاری دن و یوم لا یسبتون لا دا سی بنو بیا دا خالی دروازی نیلاوہ نو پابندی پہ لگو لے چھے کبان افکار بنا کہوے خالی پر ہوتے اللہ ریر پر نو دی بس چل کرو دا مختلف ایڈا لے شوے چاہ دا سی چل بہو ڈنڈو نا بے جوڑ پر جر نو دا خالی پر ہوتے باندے بے گا وارا خوب استا نو کبان خوب بڑی رونی ڈنڈو نو تبرا جا نو چرا بلل نو کبان خوب بطے بیات لل نو دی بہو پسی وارا خبان نو دے اتوار پر ہوتے بے رو بستا لکہ دا افکار دا خالی ناوی من خود اتوار پر ہوتے دا کبان رو باسو دا خالی خوی دا رو باسو چاہ بدا چلو کہ چھے غٹ غٹ جالو نا بے روڑل دا خالی پرد بے پا کبان وروا چھو نو کبان بے پاکی گیر شو نو دے اتوار پرد بے جالو نا روخ کل پا غرد بے نا روخ کل دا ہیلے بے جو روڑ یو سلی رشوت تا چاہنا آغشتے انو ماہ لکا دا رشوت تا واغشتا دا گناہ دا مکوا نبی علیہ السلام فرمائی الراشی والمرتشی کلا ہما فی النار رشوت ورکون کے غشتون کے دوار با غور کے پراتی سو دی بابا نا رشوت تے والی واقش وی ناوی ما خود رشوت نا رشتی خوی داخوی پخ پلا راک وی صدقے راک میں صدقہ پتا کی دا خودو نگٹ موٹر دے جدا پندل لسولہ کو موٹر کی گر دے او دا پنزوس تلا کو بنگلہ کیو سے گی صدقہ پتا کی مولی جمعہ تا صدقہ نروڑو تالے در کئی اگا غریب تا پتا دا چی کدا صدقہ نم دا صدقے دے والا ورکا کدا شی والا نورکو نو بیارا لکار نکے
ام پخپل سو چاله نه ور کوي هغه تپته ده کول ور نه کوي بیا لکار نه کوي نو خلق ولا ده دا مطلق ایلی باندې خلق دی حرام ولا جوړي په هیلو بانو باندې ګوره حرام رونو نه حلالي نو حضرت داود نو سقام سلور ډلې شو یو ډلې به همدغه د خالي پر اسکار کا دویمه ډلې منې کول وی بکوي دریمه ډله داسې وه چې هغه چپ چاپو یې وي موږ دوی په قبرونو کې خنوسي ګو نو به دوی به زموږ قبرونو لځي دوی پیشه او کار یې پیشه څلورمه ډله داسې وه چې هغې یو څو ورځې منې کړل خو چې منه نه شو نو هغې یې ملګري شو نو چې دا کم پکې داود علیه السلام دا نیکان ملګري وو چې هغې یې منې کول نو داود علیه السلام ورته وي سم شی کوي د خدای عذاب در باندې راځي نو دوی ورته وی چې داسې کار چې موږ دوی سره کلي ولس بیا لو دی درې واړه سره دا څوک کار کوي دوی سره او چې دا څوک وایي چې موږ خو نه کوو دوی یې کوي او دوی نه منې کوي د ګناه نه او چې دا کم کسان دوه درې ورځې منې کړل خو موږ نشو ورسره ملګري شو دا درې واړو سره زموږ بایکاټ دی نو د خپل کلي په منځ کې وته یو مضبوط دیوال و ای بس تاسو دغه او زموږ ده هغې وي ځای تاسو قبرونه دا نه تاسو پیشې خپل کار پیشې دا خو موږ د خالي پر اسکار نه کوو دی توارې رو بس قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی داود علیہ السلام خیرے ہوتا ہو زما خبر نہ منے خدای حالات کا نو دا چه کم نیکان خلق و دیوال نہ پورے غاڑا دی چه سار را پاس دل نو دا آغی طرف نہ شور نہ راتا لیکن نو خشور نشتا سو چل دے چه دا دیوال نے سرون ورطا کل بے قتل نو آغی کے چه کم زوانانو دا آغی نہ خدای بیزوگان جور کرد او چه کم بڑاگانو نو خدای پاک خینزیران جور شکلونه ده بیزوگانو ده خیزیرانو او نور پویدل اقلونو شعوری او ده کسترگو بانده جلل او اوخ که پیروانه وی شعوری اخپلو خون بیزوگان خیزیران ته جور شو دریر وز جمدی و دریر وز پور خدای پاک جمدی و ساتل و دریر وز پس خدای پاک کل مردار کن یو سو صدا والا خدای ورکولا و پاقی بند پویدل حضرت زکریا علیہ السلام سره سونه ظلم کړی سره حیران شو سپینګری او پیغمبر دا الله پیغمبر او سپینګری پیغمبر او دوی ته به نصیحت کوو نصیحت پې کوو نو په هغې الزامونه به لګو تاکې دا چل دی او تاکې دا چل قسم قسم الزامونه الګیا دی ورته بار بار نصیحت کوي الزامونه آخر کې خوند دی ولکه ټول ورپسې راپاسې دی اول پسې توري او چړی را واغېستې و دېکه چې برابر دکو زکریا علیه السلام ته غریب روان شو دی ورپسې فیصله ده وکړه د بادشاه په مخ کې فیصله ده وکړه چې دا زکریا علیه السلام پرېدونه دی وجنو په دې فیصله وکړه اته غریب په منډه تختي یو اونه وته وچو د حضرت زکریا علیه السلام دا د هغه یو معجزه وه دله کې دا سوچ وکړو چې دا اونه خو ماته وچو د غالباً چې دا ماله پناه راکوي نو هغه اونې دې میانځ ته دې ډډ ته ورننوت نو چې ورننوت هغه اونه پې بیا واپس راغله پکې خدای پاک محفوظ کړ په هغه اونه کې دننه شیطان دوی ته وایي وی راشئ په دې اونه کې دننه وی اونې ته سیک ننوت وی نه ډډه ورځ او دته په میانځ کېدلې ده او پکې ورننوتې دی وی نه دا موږ نه منو سوری پکې نشته او سینګ ورننوت نو راځنه څه پلس کې بار پاتې شوي وی دې وګوره دې نخې وی خدا سے چل و صدقه و پدا اونا که دن نو جنو نو اون ارک لو حضرت زکریا علیہ السلام پاگی کی شید دمرا ظالمان خلق دمرا ظلمون و سمرا دا ظالمان پا دی مسلمانانو ظلمون کی او دا امریکی پا داڑے کئی دو دا دی سخپل طاقت او سم نشتا دی دا ټول دا امریکی پا داڑ کئی وصلاو ایتم بمون و میزائلی دا ټول ول امریکا ورکی او په دغه ځای کې بدمعاشان کې نو لري شابه دا عرب ټول تنګه او واجب دا چې اقوام متحده خو نن د امریکا په لاس هغه وای اسرائیل ته اجازه ته هم د میزایل اجازه ته هم د اټم بم اجازه ته هم د توپ او د ټانک اجازه ته او چې نور کوم مسلمانان د فلسطین نو هغه ته د دې وستي اجازه نشته تاسو سره به وسته نه دا څومره ظلم دی یو خواده یو کس و تا او تل سپیتا و بس پیری پور پری خواده او بیاوی چه اغا کم تلره ده اغا غریب لاس پی خواده یو
هغه ځان بچګی ما هغه ظالم ده اوس په ظالم نشو دا فلسطینیان وی دا دهشتګرد دي چې څوک په ټوپکو پې غزارونه کوي او په جزونو پې بمباری کوي او په توپو په میزایلو ول کورونه روان کړل او دروازې دروازې په سوونو تې وجني نو هغه ظالم دهشتګرد نشو او چې هغه کوم غریبانان خپل ځان بچ کوي او د خپل ځان دفاع کوي دا دهشتګرد شو نه پوهېږو په دې منطق خدای خدای د امریکا او د هغه دا ملګري په خپل قهر تباه او برباد د مسلمانانو په سرونه هر ځای کې اور بل کړ ظالمان نو بهر کې خو هغه خبره مې دې پورې کوله چې زکریا علیه السلام غریب په دغه شي حضرت یحیی علیه السلام یحیی علیه السلام په کومه طریقه شهید یو بادشاه هیرودیس دا غر ویره وه هغه رویره ښکلې وه نو دې بادشاه خپله رویرې سره به ګناه کوله او اخره کې پینیکه وتل حضرت عیسی علیه السلام په دغه زمانه کې وغه ورته وي حضرت یحیی علیه السلام وي دا خو ګناه ده ګناه به نه کوي هغه وی نه دا ګناه نه ده دا زما خپله رویره ده چې بل چا لی ورکوم بس ماله مناسبه ده او حضرت یحیی علیه السلام اعلان وکړ په ټول قوم کې کلي کې چې دا بادشاه ظلم کوي دا ګناه کوي رویرې سره نکاح نه کیږي رویره خو د لور په اولاد په ځای ده او دا ناروا دی دا ګناه ده دا ګناه دا ګناه ده او د دې جینې مور هم په دې رضا وه چې زما دا لور دی خپل تره سره ای دا هغه بادشاه دی زموږ هم پکې مزې وي یو ځل دې مور دې لور ته وویې وی چې ته دې تره له وردې نه ځان ښه ډولېږه ډول سینګار وکړه جینې ډولې به او شراب ولا ورکه او چې کله یې دا تره دا بادشاه د شرابو په نشه کې شي نو ورته ووایه چې زه به الله تا سره ګناه کوم چې دا یحیی علیه السلام حلال کړي چې دې دې نه حلال کړي او دا مشورې ولا خلکو هم ورکړي چې دې د مخې نه خوا کې بیا به مزادي دا خو دې وایي چې دا ګناه ده چې دې مړ شي بس بیا چې کومه ګناه خوښوي هغه به کوي اوس هم خلک داسې کوي چې د نکاح نه کوي د مخې نه خوا کې بس بیا چې څه خوښوي بیا به کوي اجینې چې ډول سنگار په لوکو ورل او په شرابې پیوس کړ وینا له ما له ګوتې راوړې چې یحیی علیه السلام سر الله ولا وړ او بده ملک چې نو قصه خلاص شي دا خو دې وي ګناه ده او ګناه ده او ګناه ده او جنت ته او دوزخ ته او خیرت ته بس پولیس والے او خلکو مې سه ټیک راته وي پولیس والے ورپسې ورولې کړ یو ورولې کړ حضرت یحیی علیه السلام د خدای پیغمبر اغیر او پردو علا لیک سر تی پریک دمو حضرت شیخ سے بفرمائل ویده چی لالم دا فلسطین لاقیتا بیت المقدس رخوا کی وی یو غرو پاگی کی یو غارو بندو او یو پاگی دا پاس یو تخت لگی دلیوا او پاگا تخت دا پاس یو لکیو چی هازا رأس یحیاء ابن زکریہ علیہ السلام چی دلتا کی دا یحیاء دا زکریہ علیہ السلام د زوی د یحیی سر پروت دی نو چې حلال یې کړه نو وینه ترې روانه شوه نو وینه کوم ځای وچېدله روانه د وینه بیږي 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 نو پروردګار د بلې علاقې یو مسلمان بادشاه و خبر شو چې د هیرودیس بادشاه ظالم خدا چلو کړ هغه پې حمله وکړه حالانکه کمزور و په طاقت په ده حمله وکړه بس خدای والا برې ورکړ هغه هیرودیس بادشاه داغه غرویرا داغه د خاندان هغه چې څومره خلک وو هغه ټول مردار کړل او دومره لوی فساد یې پکې وکړ فساد خو نه یو جهاد یې وکړ چې هغه خلک چې د یحیی علیه السلام په مرګ کې شریک وو اویا زره کسان یې په یو ورځ مردار کړل چې اویا زره کسان یې مړ کړل د یحیی علیه السلام د سر وینه خاموش خوټ کېدلې بند شو وخت په وخت دې ظالمانو ظلمونه کړل بهر کیف نو بیت المقدس سلیمان علیہ السلام جو کړو کړي دا ظلمونه کول دا وخت په وخت زیات ظلمونه کول نو یو بادشاہ بخت نو سر هغه د عراق د بابل د علاقه مشرو او مجوسیو د اور عبادت یې کو هغه په املا وکړه په دې بنی اسرائیل
حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ فرمائی دا دا حدیث تے وی ما دا نبی علیہ السلام نتا پوسو کو کہ قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ دی بدو فساد کئی او زب اولا دا غی سزا ورکوم نو دا کم دی نو دا وی نبی علیہ السلام را دا قصہ وکا نو اغا بخت نو سر دا بابل بادشاہ مجوسی بادشاہ پہ حملہ وکا نو چراغ نو بیت المقدس ٹوٹے ٹوٹے دا سلیمان علیہ السلام دا لاس بیت المقدس چی پیریانو دیوانو پکی پکلونو خدمت کردے او دون پا منہ جوڑ کلو چی سلیمان علیہ السلام کل جوڑاو دا مرگ ٹیمی پورا شو فرشتہ والا رالو اس تا ٹیم پورا دے وی دا حکز مل شو ما نو دا بیت المقدس خو نمگلی پاتی کی گی دا پیریانو دیوانو نا خدمت پسو کردے کدی تا پتاو لگے چی سلیمان علیہ السلام مر دے بیا خودی دا خدمت نکر وی مونگ دا غی بندو بس اللہ وی مونگ کر دے تدا میرا بانیو کو جیتا پدا دے کہ اعتکاف نے تو کورنہ نہ ہوتا او دے خلق تا ہوا چی باس ما پسی بسو کم دے کوٹے تا نرازے دا ما دا رزق بندو بس پا اللہ کے او پدے کورسے باندے کے نا او بس دی تا گورا مخا مخ دی بکار کئی مونگ بدن سو باس ہوا او آگا کونٹے دی زنی تاولا گولو دا غسے ناس دے پا آگا خلوت خانہ کے او فرشت مرک فرشتہ را لسیتے ہوئے ستا او پیران لگیا دی خپل خدمت پہ راضی ہے لکھ کوٹا کی سوڑا کی گوری اگی تا ہوئی لکھ سلیمان علیہ السلام با عبادت تبس ناستے او زنی تیم سالا مکڑی دا او عبادت کئی گوری لگیا دی ڈبل خدمت ہو نکی اگی خوئی جم دے دے پتا وطا نا دے لگے دے الکر او نو ډیر مو ته وګور سوله کې بیا ګور نه نو مکه سي په عبادت ته ځنه ته کونټه اړه مکړه شپږ میاشتې پس وینو لاندې نه کونټه والا نو سليمان عليه السلام را پریوت پیریانو ته پته ولګېد او انو هغه په کې ملکل د بني اسرائیل او خدای ته بوتل او ماشومان هم ته بوتل او بوډاګان هم ملکل او سی خدمت لبوت الغلامان اکلل او سی باغا چه سمر ہیرے جواہراتو لالونو پاغا جماعت کے سرزرو سپین زرو اغیر ترین یولد نو معرف القرآن کے مفتی شفی سے برحمت اللہ علیہ لکھری دی حیران بشے اگر زمانہ کی خدا ٹرکونو سوزکیو موٹرے نوے دا دی خروب دا اوخانو پریڑو کے بے سامانو دا اوخانو دا اسونو پریڑو کے بے اوڑو نوی اغا قیمتی سامان دا بیت المقدس سپین جواہرات دے پا یو لک او او یا زر ریلو کے یوڑا دم را سامان دے تیغون یوڑا عراق بابل تا او دے امتان سر بوت تل نو خدیوین دیکھ او ما شمانو باندے بے خدمت کاو او چکم بڑاگانو آگئیت ملک لل سل کالا اغی بادشاہ دا پا خدمت کے دان سر او ساتل بختن السر او سوا کال بعد شی کړی دی او سوا کال نو بیا بر دوی دی خدو جالن ی خاوندان مل شو او مو وین دی شو او ما شومان هم دار غلامان دی او خدای دا بس کی جلل جلل نو الله جلا قبول کلا نو سل کال پس سل کال کی خو پیړی بدلیږي بیا د فارس یو بادشاہ هغه حمله وکړه په بختن السر باندې نو بختن سر ملک و دا آغا آغا سلطنتی دلی ولی کو نو دا بنی اسرائیل ذات کلش وی زیح واپس پل بیت المقدس تا اوی چه سمرا مالون دا ندرولی دا بیت المقدس تا آغا واپس پا خرگاڑو که او دو خانو پا گاڑو که بار که وزان سر یو سر مدی لارل چه لارل نو دا دوی چه تل سبری دا خلو غلطونا بیا بیا غلطه کولی او اغا گناهون بی کول نو دغه زمانه کې حضرت عیسی علیہ السلام راغله عیسی علیہ السلام لخوا الله جب طاقت ورکړ لا ماشوم پټینه چې خبره کړي قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي د مور نه الله پیدا ک بغیر د پلار نه ولا ماشوم دې چې خبره کوي او قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي چې په برګي به لاس کې خوت برګي مرض نه جوړيږي لا علاج مرض دے علاج اشتا خدا سے پاسا رہا نہ جوڑے گے لاس پہ پکے خود اب خدا جوڑ کر او چھے کم سلیب پستر گلون دو دو پلاس کے خود اب ہم خدا پاک جوڑ کر تردے حد پورے
چمړی ته به قوم به نه الله نو مړی به خدای پاک جام دی او خلق ته به الونه وي فنبأتكم بما تدخرون في بيوتكم چې کور کې بسود هغه ال به وي چې د کور کې داشې دی او داشې دی او داشې دی تر دې حد پورې د خوشتبه خبره ماشوم به مور ته جلال مور به ورته وي نشته عیسی علیه السلام په لار روان و ماشوم ته وي دلته راشه بچی ولې ژاړې وی مور نه شی غواړم هغه راته وایي چې نشته ورشه المارۍ کې پلانکي ځای کې پروت دی ماشوم به ورغه شی به یې راواخېست هلته هم جګړې جوړې وې ماشومو ته الونه وې ځایونه ورته خی چې خوراک دلته پروت دی او پیسې دلته پرتې دي لویه چرچه وه د حضرت عیسی علیه السلام مشهوره شو چې دا وګوره بغیر د پلار نه پیدا دی صرف د مور نه او دا دې داسې دمونه اچیو خلق جوړیږي روندم جوړیږي او برګې جوړیږي او مړیم جب دې کیږي د چرچه نو د بعضې خلکو سره حسد او عناد پیدا شو بادشاہ ته خبر او رسول دی یهودیانو فیصله وکړه من اسرائیلو چې عیسی علیه السلام وجد پرې دوی نه حضرت عیسی علیه السلام او یوې مور او د عیسی علیه السلام خپل کور هم نو هغه عجیبه ژوند تېر کړی دی داسې ژوند یې تېر کړی دی چې نه یې کور شته نه یې بیبی شته ښځه شته یوې مور ده او یو دی دی او نه د هغه ژوند یې تېر کړی دی د دولت او د پیسو نه بس دا په پیغمبرانو کې داسې پیغمبر و اسم ورسره نو یو کوزه به یې ګرځول یو به یې مسواک ګرځول او یو به یې ږمنځ ګرځوله او یو به یې پیاله ګرځوله نو یو ځل چاته وکتل چې هغه په دریاب باندې ناست دی او په لپو لپو اوبه رالي او خولې ته اچوي نو دې دړه کې وای وایي دې لوټې ته او دې کوزې ته پکې ضرورت نشته وایي د لوټې دا کار خو په دواړو لاسونو په لپ هم کېږي نو هغه خوا شغال کړه نو یو ځل یې بل سړي ته وکتل چې هغه مخ ووینځه نو عیسی علیه السلام ورته کتل نو هغې سړي دا ګوتې راواخېستې او دې ږیره کې ورکولې په دې خپلو ګوتو یې ږیره ګومنځوله نو ګومنځه یې خوا وغورځوله وایي دا کار خو په لاس هم کېږي بس یو مسواک به یو دې او یوې مور ګرځېدل دا د هغه خپل یعنې په شریعت کې که یو سړی پیسه جمع کوي یا یو سړی ځان له کور جوړوي زموږ په شریعت کې یا یو سړی ځان له ځمکه جایداد تجارت کې نو منه نه دي دا جایز دی چې د بل د سوال نه او د بل د محتاجۍ نه پې بچې او د نیکې کارونه پکې کې نو دې بادشاه او یهودیانو ته سازش یې اسکیم جوړ کړو چې عیسی علیه السلام وجنه هغه ته خو پته وه چې زکریا علیه السلام یې زما نه مخکې اره کړی دی او د یحیی علیه السلام نه سر پرې کړی دی نو د ده خاص ملګرو حواریین به یې ورته وي هغوی سره په یو ځای کې دی ناست و نو یو سړي پې سیړي وکړه بادشاه ورپسې ګرځېده سره د پولیس والا او د فوجه نو یو جاسوس پې سیړي وکړه دې پلانکي کور کې دی نو دوی ورته وایي داسې وکړه چې ته مخکې ورننه وځه نو چې ته په کومه کوټه ورننه وځې نو موږ ته پته ولګي چې عیسی علیه السلام په دې کوټه کې دی نو موږ به درپسې درننه وځو نو یې ډېره ښه ده نو جاسوس په هغه کوټه ورننه وت نو چې ورننه وت نو عیسی علیه السلام ته خپلو ملګرو وې وایي صاحب دا جاسوس دی دا دې ګوره راغی او فوج او پولیس ورپسې دی نو عیسی علیه السلام الله ته درخواست وکړو نو خدای پاک اسمان ته جمدی جاړو چت کړ چت وشلېده او عیسی علیه السلام خدای پاک اسمان ته وخېجو دا زه نه وایم ګورې قرآن شریف وایي الله تعالی فرمایي وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم او الله بل ذي فرمائي بر رفعه الله إليه الله بر اسمان توخيجا او چه کم جاسوس ورننا وات اغا بانده خده ده عيسى عليه السلام شکل جول شکل بدل شو ده عيسى عليه السلام شو اذا فوجان و پولیس والا وردن نشو اقا اکلا کرونه وی رازا وی ده قستاسو مرگریما اغا جاسوس وی نت عیسائی وی ده نیما عیسا چغه والی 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 نیما نیما غیوه نا سنگه نیده شکل تا دیو کورا مخت تا دیو کورا اغی او چت کو ده غریب چغه وی او پا سوله سوله دا صلیبی نشان دا ده عیسایان او سم نخدا دا سی او لرگی بے او درو او ده لرگی پا سر بے او بل لرگی دا سی پلن ٹک کو نوشی چا ده بے سزا ور کولنو پا غی لرگی بے او چت کو دا
دا دوار اللہ سنو بے والا پالرگی خوالکل پا دی اللہ سنو بے والا میخونا ٹاکوال او پسینو پخپو بے مولا میخونا ٹاکوال ناغے پسولے کر او اگر چغے والے زنیم نیم از عیسیٰ نیم بیا رسط قرآن شریف کے اللہ فرمائے ولیکن شب بے لہم دی پا شک کے پرے وطل او ہو کدا عیسیٰ و نزمونگا مرگرے سشو او کدا مرگرے زمونگا نو عیسیٰ علیہ السلام سشو شکونه شک پری وتل الک خپې خو يم د عیسی علی السلام په شان نه قد قامت انداغه په شان نه سره پخې داغه په شان ترې نو په شکونه کې پری وتل نو چا او مکه سی وی یاره بس چې ته مونږ نه الله غیب کړل او چا وی نه مل شو او بیا دې خپل مرګرو یو دې حواریینو اغي پټ کړل چې ته او تختو لید دا با دا شک شکونه په لکه ورواچو خو خیر عیسایانو نظریه خپله دا ده چې د عیسی علیه السلام موږ وژلی دی او دی وی دا ده خدای زوی دی مسیح ابن الله ورته وایي وی بیا خپل پلار جمع دی کړی دی او برای عرش ته خیجولی دی وایي خپل پلار سره په عرش ناست دی العیاذ بالله او زموږ عقیده دا ده چې نه دی جمع دی جال خدای اوچت کړی دی اسمان ته ملګرو نن خو باران هم دی ملګري هم کم یې او کوشش وکړئ د مونږ د جومات کې جسه تعاون کولی شئ نو اوکې ښه مونږ پرون لنټر واچو او تقریبا یو نیم لک روپۍ مو د بل نه قرض کړي دي ولا څه خو خلکو هم څه مدد راسره بعضې دوستانو کو او ما خو هغه ته ویلي فیض احمد ته مې ابتکار شروع کا الله به خیر کړي نو ډېره لویه خرچه ما دا خیال نه و چې دومره خرچه ورپرې راځي ډېره لویه خرچه پرې راغله بلا پیسې پې ولګېدې تقریبا څه کم درې سوه بورۍ پې سیمټ ولګېدل او سه شل زرا کم دی کسه درې لک روپۍ پسې خو لګیې دی او نور هم پې بلا پیسې ولګېدله لږ یې هم پې کار پکې دی نو مې اوس نیمګړو نښې پرېښودې چا نه مولې یو نیم لک روپۍ قرض کړې ډېرې مې قرض کړې وو خو څه م ورکړې او څه پاتې دي نو تاسو چې څه وس کېږي لږ تعاون هم پکې وکړې خپلو دوستانو ته مو وایه یا زنانه ښې په دې خیر ښېګړه کې زنانه لږې تکړی نو لږ دغه وکې مدد پکې وکې دا د خدای کور دی او پکې به منظم کېږي د مانځنه علاوه پکې انشاءالله د قرآن شریف درس هم وي هم ستاسو له ماشومانو د بچو د حفظ او د ناظرۍ نو مدد پکې وکړي الله مبخ نو نبی علیه السلام فرمایي چې عیسی علیه السلام په آسمان کې دی جم دی دی ښه دا زموږ عقیده ده او د قیامت نه مخکې به راکوزېږي او حدیث پاک کې راځي وی د دوو فرشتو په اوږو به لاس اچولي یو لاس پې په یوه فرشته اچولي او بل لاس پې په بله فرشته اچولي او په دمشق یو مناره ده په هغه مناره باندې به راکوز شي او چې څنګه راکوز شي نو زموږ د پیغمبر علیه السلام په شریعت به لګی دی به خپل عمل کوي ګوره د نبی علیه السلام په شریعت او واده به هم کوي د نبی علیه السلام په امت کې او عمل به په قرآن باندې کوي او نبی علیہ السلام فرمائے کہ دیرا کوزیگی یعنی بادشاہ با گورستا سو خپلی حضرت مہدی علیہ السلام دا با یونیک سلی بھی دی با بادشاہی دا آغا پا بادشاہ کی برا کوزیگی او دجال سر با مقابلہ کی دجال با وجنی او بیا با بادشاہی کی دا عدل او دا انصاف او فیصلہ با زمون پا شریعت کی نوچے بیا وفات شنو دا نبی علیہ السلام کما کوٹا مبارک کی جے حضور پاک مبارک دفن دے او حضرت ابو بکر او حضرت عمر رضی اللہ عنہما وسره دفن دی هغه کې د یو قبر دی خالی دی هغه کې به دفن کیږي نو دا د یهودیانو بل ساده شو دل نو چې دا ظلمونه کول نو بیا په خدای پاک د روم یو بادشاه هرقل اپ خدای مسلط نا غراغ یم لے پہ وکړه په یهودیانو باندې اسرائیل نو دې ریس مارېس کړ پسونو زرګونه پکې ملک او بیا خپل غلامان او خزی ولوین ذکر لري نورونو دا خبره مې دې پورې کوله چې دا شر پسر خلق تیر شوی دی خدای په کې ډېر زیات پیغمبران په زرګونو پیغمبران الله په دوی کې را لېږلي دي او داسې به نه وه زموږ نبی علیه السلام مبارک خدای ټولو خلقو ته یو شان پیغمبر و تر قیامته پورې چې څومره دي ابا هر یو یو قوم ته خپل خپل پیغمبر یو قوم ته یو پیغمبر بل قوم ته بل پیغمبر بل قوم ته بل پیغمبر بل ته بل لیکن په هغې کې به هم نخرې کول پیغمبران به وجل او دا او د پیغمبرانو خاص مرګري به وجل او الله به ولا سزاګانې ورکول کله پې
تندرونه اخلاص کړی دي او کله په زلزلو تبا کړی دي او کله په ځمکه وردن نه کړی دي. دا د عبرت واقعې حضور پاک مبارک او په قرآن شریف کې رب العالمین ذکر کړی زموږ ستاسو د عبرت لپاره. او بار بار بنی اسرائیل تم وای چې تاسو مشرانو ظلمونه کړی دي باس او توبه وباسه مسلمانان شه. او موږ تم وای چې دا غی د نخرو پشان نخرې مکوه، دا غی د قبرونو پشان قبر مکوه، او دا غی د گناهونو پشان گناهونه مکوه. او پیغمبران خوست نشتا او دا پیغمبرانو خلیفگان او نائبان شتا چې هغه عالمان دي. پیغمبر چې کم کار کوه هغه نن سبا پیغمبر دین رسو امت ته او خلقو ته منزونه خون او خلقو ته د نیکه دعوتونه ورکول او د خلقو د ګناه نه نفرت پیدا کو او د دین خبرې ورته بیانولې. دا نن سبا عالمان کوي، نو د عالمانو پسې ټوقې ټقالې ملنډې سپکې دا به نوی تا ته خپل دین ښایي. او که دې وکړل څنګه چې الله بني اسرائیلو له په مختلف وختونو کې سزاګانې ورکړي دي دقسې سزا به تاسو لم درکړي. نو خدای دې مونږه دا هغې د هغه نقشه قلم د هغه سپیرو د هغې د هغه سپیرو توبونو نه په امن و امان کې وساتي. او الله دې د دنیا او د آخر خیر او برکت نصیب کړي. او خدای دې د دنیا او د آخر د شرونو نه په حفاظت کې وساتي. دا د اخلاص نه دعا کوي د باران دپاره. باران خو ډېر ښه دی، ډېر ښکلی باران دي، د رحم ځکه دې ورځو کې دغه ته هم ضرورت دی، غنمو ته هم ضرورت دی، فصلونو ته هم ضرورت دی، سوکړه ده. او خصوصا دې غرونو علاقو کې چې کم دشتې دي نو هغې ته د باران ضرورت دی. خو دا دعا کوي چې خدای پاک یې د رحم باران کړي او خدای پاک هم د قهر او د غضب د باران نه وساتي. او زمونږ دې جومات ته هم دعا کوي چې دا کم کار پکې پاتې دی دا د اخلاص دعا کوي چې خدای پاک یې په خیر تکمیل ته ورسوي. او الله دې مونږ گزارو د عبادت لپاره، د دې محلې د کندي د خلکو د ماشومانو د عبادت لپاره او د بهر راتلونکو میلمنو د عبادت لپاره یو لوی مرکز ثابت کی. او خدای پاک د قرآن شریف او د دین د مدرسې او د قرآن یو لویه مدرسه وګرځولې کی. او چې چا پکې د مال او د بدن اخلاص کړی دی مدد یې کړی دی خدای هغې نه د هغې اجرونه په دواړه جهانه ورکړي. چا چې هر قسم تعاون دی جومات کې مونږ سره وکړ نو خدای ته ول د هغې بدل په دواړه جهانه ورکړي. او الله نور هم د مسلمانانو زړونه مایل کړي چې دا باقي کم کار پاتې دا پکې خدای پاک په خیر تکمیل ته ورسوي. بیمارانو ته دعا کوي چې الله مریضانو له شفا ورکړي. زموږ یو دوست بچی بیمار دی هغه ته هم دعا کوي چې خدای پاک ولا روغ صحت ورکړي. او غریب شاه استاد پرون وفات شوی دی خو دې بالکل خبر نه شو نه مې اعلان اورېد او نه راته چار خدا سې ټایم کې خبر شوم چې دوه درې منټه پاتې بیا جنازې له نه شو رسېدی. دعا ورته وکړي چې الله مغفرت نصیب خاده خاری لالا تبر و بیمار دی اغی تم دو که چه اللہ والا شفا ورکی سمر مریضان دی خدای طول شفا ورکی. او جسو قرض داران دی قرضون اخلاص کے جسو پا پریشانو کی مبتلی اللہ پریشانے والا پا خیر و پا خوشان رو بدلے گی. آخر وقت ان پا خجدہ کریمہ نسی پیچھے لا الہ الا اللہ محمد الرسول پاس جنازی تو دریگی سنگا دا نو که پیزار پاکی کرا صفا پاک پیزاری نو دا سم پکے جنازہ کی سپلے یا بٹ پاکی لاندې پکې پلیتی نی نجاست پکې نی گندگی پکې نی نو دا سے پکې جنازہ کیگی. او کدا سپلے دا پاسا سوخ پیک دی نو ہم سبدیتی نشتا او دریدی شپی دا پاسا. یو کس کور کې خپل جماعت او د خپل کورنۍ خلکو پکې مونږ کو اوس هغه کور مینس کې هغه کوټه راغله هغه کوټه دوی خپل استعمال کې راوستی شي که نه دی بل ځای کې جماعت جوړ کړی هم دی روسپیکر امام وغیرہ هم پکې دی چې دا خپل کور کې کم جماعت جوړ کړی دی. جماعت دو قسمه یو دی چې اسې پکې مونږ کوي د ضرورت لپاره دا جماعت نی لکه خپل کور کې یا خپل بیٹک کی جمع کی یا دا جماعت دا منز پکی کی دیتا جماعت نوی لکی گی دا عارضی دا منز زیوی نو دار وادو لیشی پدی که بل کارم کولیشی یو دی چی وقف کری وی جماعت تا چی دا من جماعت تا وقف کا او دی که بس سری منز کی گی او نو رو بگی سنه کی گی نو آغا دا جماعت نا بغیر بیا پا بل استعمال نشی را وستر مانو محترم آوریدون کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا 527 نمبر کیسٹ ڈک شو
پدے کی تاسو دا بنی اسرائیلو دا ظلمونو بیان وورے دا بتاسو تا پی خور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعہ تقریر با ہم تاسو تا دا دی دکان نا تر لاسکی دیشی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12 یو صحابی دی حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ دا یو بادشاہ دربار تا حاضر شو دیر لوی نوابان او لوی خلق پا گناس دی دیر اوڑے خوری نولای دی پزمہ کپریو کہ نولای دی پزمہ کپریو تا دا دین مسئلہ دا کہ دا نولای پزمہ کپریو دی نراویلا نو چھے کم دے خورو سر جنگی دلی دے خوری تلیرے کا باقی اخرا کبر بنکے یو دا سے نولای ہوئی چھے غیر اپا کی گینا پا خورو کی دا سے لیت پلیت سی چھے غیر نا خور نلر کی گینا خیر دکا غیر غالی تاو خور دے ہو کنا دا سے یو شی ہوئی چھے غیر پاس مکا پریواتا وغا خورین دے تلر کولی چھے تلر کا باقی اخرا نو نولای تی پاس مکا پریواتا نو زیر رو چھے تاکلا اگا خورین دے تلر کا باقی اخرا تاو چھول یو مرگری واتا وی سیب داری سوکلل ای ولی بی دا خلق ودر پوری خان دی که در اوڑای رز مکنه رو چه تکوان او خلیت ایوا چولا او تا سوی اترک سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی ها اولای الجوحال بی دی جاہلانو دا پار دا خپل پیغمبر سنت پریدم ما دا خپل خپل پیغمبر نوری دلی دی حضور پاک فرمائی که دا روڑای پز مکا پریو دی چه کما خورا گرد و سر لگی دلی دی اگر تیور دو باقی خلیت ایوا چا دا صحابه کرامو دا پیغمبر علیہ السلام پا طریقہ عمل خدای گواہ دی سڑی اگوری صحابو تا حیران شی زنانا با کلاو مخبار کردی دی دا حجابو دا پردی آیتو ننو نازل شکل اعلانو شو قرن فی بیوت کننا ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولا چی خدی بدکور کینی او دا جاہلیت دا زمانی دول سنگار سر ببال نگردی فورا خدی کور کی سکین استے مجال شتا چی بیا خود سوک لس مخ او کلاو مخ دا کورنا بار رو تی عائشہ صدیقہ فرمائی وی من ممانزل جمعات تتلو جمعات تا ممانزل تلو نو دا سار منزل اغا زمانا کی با زنانت لی اس مجمع کی با شریکی دلی او شا تا مناستو وی دا سار منزل بتلو نو من با غٹ غٹ پلونی پا زن را بار کریو متلفعاتن من دا سی خدیو نسان مونگ بجی مانزل اتلو متلفعات بی مروتی ہننا او پا غٹو بورقو سادرون کی امزان را غختن غختیو او چی مونگ بخلاص شورا اتلو با نوی مونگ بداس سادرون پسر کلو چی ما یعرفون احدون چی دا خد بچا پی جندلی ندر پی جابا نپی جندلی چی دا سوک تو سوک ندر سار مانزل چی بطنو غٹ سادر چا پی جندونا دا صحابہ بیا عمل جمعات تیو دروازہ و پاگی با زنانا مرات لیو سڑی با مرات لیو بابو نیسا او سم اگا دروازه شتا ناغی پده چه کم دروازه دا او سم شتا بابو نیسا او تاوی حضور پاک مبارک کی اوزل اعلانو کن دا سی حکم ایمونو کن یارا وی کدا دروازه صرف خضو تپریخ او دلیشی نو خبنی چه خضی پی راجی و سڑی پی نرازی حضرت عبداللہ فورا صحابه بن شو قدیو بیا نرازی فورا عبداللہ ابن عمر تر مرگ پوری پاگا دروازہ را دن نشو یہ تعمل ہوئی کچھ دخلی مبارک نبا خبر و تلا سیب روجہ دا بس روجہ بھائی در رمضان دیر سو جیری فورا نامال منز دے فورا نامال پا روجہ کی جی دشپیت نفل کوئے فورا نامال دشپیت برا وطل جمعات بدا خلقو نڈکو اے والو دا والا پکبر کے چپ کرے والو دے چکوش مو ہے تاچ دا پرکی راوالا چگی وی فوراً با عمل نا عمل نقشی ویغی زمارونو یوزل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک یو صحابی یو صادر پسر کرد نمون بدا سی لباس تاری ناغون دی چیغا دا خضو سر مشابیر او دا سی رنگ ببین پوری که چی اگا دا خضو سر مشابه رنگی پاقا سادر دا سی رنگو چی اگا دا خضو دا استعمال مانگی چاورتی لکا سادر دی سنگ بسر کرده ای ولی ویدی نخو نبیر سلام منا کرده وی خواه
زر یغه سادر را واغشت او اور کې واچوي سو فوراني رسول حالکه سوزول نو په کار خذل دی عمل بده تر سه یو دل حضور پاک مبارک اعلان وکړ وی د سرو زرو کالی ګوتې بسړی نه استعمالوي سالو د پاره سرو زرو ګوتې چول دا ګناه ده خو چې دې او فرمایل او نبی علیہ السلام اعلان وکړ نو صحابه کرام چې څومره د سرو زرو ګوتې چولې راوي سي وي غردول عمل د پیغمبر علیہ السلام مبارک سره د محبت او د مینې تقاضا دا ده چې موږ به د هغه تابعداري کوو د هغه د سنتو عمل به کوو او چې څوک د پیغمبر علیہ السلام قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي وی په آخره د قیامت په میدان کې او بعضې خلک یوم یعد الظالم علی یده په دې لاسونو به چکونه لګوي یوم یعد الظالم علی یده چکونه به په لاسونو لګوي یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا افسوس که ما د پیغمبر لار نیولې وه که د هغه ملګرتیا مینې کړې وه یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا یاره که فلان کی سره مې دوستانه نه وې کړې او د هغې په مقابله کې مې د الله د رسول دوستانو سره دوستانه کړې وې څه خبره وه په دې لاسونو به لګې چکونه به لګې چکونه نو د حضور پاک سره د مینې او د محبت تقاضا دا درو چې موږ به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنتو تابعداري کوو ښه د هغې اخلاق ښایسته ښکلې ښکلي وو د حضور پاک هغه سه اخلاق به ځان له جوړو د مشر قدر دا د هغې اخلاق دی د کشر په سر د رحم لاس د ګاونډي سره ښه سلوک کول پردی مال نه غلا کول او نه پټول دا د هغې اخلاق و ګډون او دوکې د دې نه یې منع کړې ده دوکه به نه کوې ګډه به نه کوې زنانو ته به نه ګورې او ښځو دپاره خصوصي اخلاق چې تاسو په خپل کور کې د خپلو خاوندانو تابعداري کوې غیبت به نه کوې او کلو مخ په بار نه ګرځې دا د حضور پاک ښایسته اخلاق او ماشومانو ته وایي چې د مشرانو احترام به کوې دا ښایسته اخلاق د جومات ادب به کوې د قرآن ادب به کوې د عالمانو نیکانو خلکو عزت او احترام به ساتې دې ته ښکلې خوی وي نو چې زمونږ د حضور پاک سره مینه یې د مینې تقاضا به دقې چې موږ به ښایسته ښکلې خوی ساتو د هغې په شان شکل به د حضور پاک زمونږ خوښ وي هغسې شکل موږ ځان له جوړو کردار به د حضور پاک زمونږ خوښ وي هغسې کردار به موږ ځان له جوړو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مینې تقاضا ده ولکم فی رسول الله اسوه حسنه قرآن شریف کې الله فرمایي چې تاسو دپاره ما نبی علیه السلام یو ښایسته ښکلې نمونه رالېږلې ده بازار ته یو سړی ټوکړی اوسي وي دا نمونه ټوکړه راکړه نمونه خلک وړي نو که چېرتې په هغې په بناوټ کې فرق وي رنګ خو داسې دی جي دا ستا دا رنګ خو داسې دی خو دا زما کپړه ښه ده د کراچۍ د کارخانې نه او ستا دا د پېښور د کلامې نه نه خو داسې ده که نه چې بناوټ کې فرق وي څوک یې نه وي او که اعلی جوړه څوک در کوي خو یاره په رنګ کې فرق وي بیا هم نه قبلې هغه به قبلې چې رنګ هم ستا د نمونې په شان دي او بناوټ هغه هم ستا د نمونې په شان دي نو حضور پاک زمونږ دپاره الله نمونه رالېږلې نو زمونږ عقیده زمونږ عمل زمونږ کردار زمونږ اخلاق زمونږ شکل زمونږ جامه دا به ټول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان دي لا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول دغه مقصد دی نو دا مې دې پورې د ته و چې د سیرت میاشت ده او د سیرت په میاشت کې د حضور پاک سیرت خلک بیانوي او هغې سره د مینې محبت بیانات خلک کوي نو ما د مینې د محبت دوه څیزونه درته ذکر کړل یو د حضور پاک مبارک احترام او یو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تابعداري د نبی علیه السلام مبارک په زمانه کې یو منافق او یو یهودي و د دواړو یو مسله وه هغې کې اختلاف و یو فیصله و هغې نبی علیه السلام مبارک لره وړه دا یهودی په حق و دا منافق په ناجیزه و نو نبی علیه السلام هغې حق ته وکتل او دا هغه یهودی په حق کې فیصله وکړه دا یهودی په حق دی هغه له فیصله ورکړه او منافق غصه شو خطا دله فیصله ورکړه ما له دې فیصله را نکړه
منافق دخلی مسلمان او پڑکی کافری نو دوی یهودی توی رادا دا فیصله میں ندخو خان علیکہ دا خستاسو پیغمبر اکڑا اگا ہو پی ظاہر کی گمان کو چی دا مسلمان وی ندخو فیصله میں ندخو خان رادا پا حضرت عمر دا فیصله کو مطلب ایداو چی حضرت عمر با دما ظاہری مسلمانی تو گوری نو دما پاک کی با فیصله ہوگی زمام رستہ باوکی چلانا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی ا منافق برتوی دا یہودی رو ز مسلمان مونگ راغلی و پتا یو پیسہ لکو زمان را دا فیسہ لکو وی دی رخن ا یہودی و توی سیب وی زمان را دا پمینس کی اس نبی علیہ السلام فیسہ لکو و دا غو نمان لطال راوستا تک تترا لکو حضرت عمر وی ډیر خدای زبردست اوک ورګه کورتا دم روزم کورتا لار تور باندې برجی والا او سپېکلا او چې بار ووت او چته اکلا منافق نه سر او خوته غوردم وی چې څوک د حضور پاک د فیصله نه پس مال پیسې لروړي داغه بدقه سي پیسې لکم چې دادله مې وکړه نو دې زو قندار تا ورسو داغا منافق رشتہ داران لار النبی علیہ السلام تے استغاثہ وکلا درخواستو کسیب عمر زمون سڑے وجلے حضور پاک حضرت عمر فاروق را گفت وی ولی دی عمر واجہ زورن با دی ور کلی وی او خبری با دی ور تکلی وی دا شریعت پا مسئلہ با دی پوی کلی وی نو تا پتور سر دی و عمر دی کدا دی سو کلل اور تسوی سیب وی دیر می خکڑی دا خدای او دا رسول دا فیصلی نستاس و دا فیصلی نپس چی مال سوکم فیصلی را وڑی دقا سی بوسا رکو زمان زمیر دا برداشت نشی کولی چی او سلی دی پتا ایمان را وڑی او بیاد استا فیصلی نمانی یا او سلی دی تا پیغمبر منی او تا تا دی انصاف دار نوائی تا پیغمبر علیہ السلام فیصلی خود انصاف دی نو چې تا ته یو سړی په تا فیصله نه کوي خو ته ورته انصافدار نه ښکارې نو دا ځینې مسلمان دی دا د ممدقه سټوه دی کې جبریل علیه السلام قرآن شریف کې آیت راوړو دا آیت نازل شو فلا وربک لا یؤمنون هرګز داسې نه کېږي څنګه چې دا منافقین وایي زما دې ستا په رب قسمي الله وایي زما دې ستا په رب قسمي لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم چه ده ده خلق و منس کی اختلاف راشی او پتا فیصلو کی علب مسلمانی او چه ده ده پا منس کی اختلاف راشی او پتا فیصلہ نہ کی او یاستا ده فیصلے نہ پس پذل کی چونو چرا کی چه ده پیغمبر خود انصاف فیصلہ نہ کی نو دا سلی مسلمان ندی دا کافر دی یا عمر مقصد دا دے چیز یا عمر سکڑی دی سوچا کارے کڑی زماروں دا پیغمبر خبر بمانو رسول اللہ مبارک دا آگا خبر دا اللہ خبر او ما ینتقوان الہوا انہو اللہ وحی یوحا دے پا شرعی امورو کی دا زان خبر نکی دے چیز خبر کی دا اللہ را طرف نکی دا اللہ خبر بمانو نو دا حضور پاک سره چی دی منی دا قطابداری بکے اتویع اللہ و اتویع الرسول یو ذلن بار بار اللہ وی ادھا اللہ تابداری وکے ادھا اللہ دا پیغمبر تابداری وکے منہ دیتا وی او قسم دی صحابہ دا دی نقشی و نقشی